أموالكم بينكم بالباطل. ده په کې اوس بله مسله راوړله. نو دا هم چونکې تقوا سره متعلق ده، او حدیث کې راځي یو ربط ورسره دغه هم کا چې د کوم سړي په خېټه کې حرام مال پروت دی که نه، نو چې تر څو په کې هغه پروت دی د هغې اثار شي تر هغې عبادت قبلېږي. نو ربط هم دغه حدیث کې دی که نه، دغه ورسره راوړه که نه. ته روجې نیسې او روجه په حرام شیز ماته یا پیشمنی که په حرام شي، نو دا څه روجه شوله؟ دا ربط ورسره جوړ کړه یا دا بل شان جوړ کړه. هغه تزکیه د نفس په روجې راځي، نو دا تزکیه نه د نفس په دېم راځي چې حرام څیزونه مه خوره. ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل. دی عامه قاعده کلیه ذکر کړه چې دا مالونه اموالکم، ځکه وی چې ستا مسلمان رور دی خو دا هغه ځان ستا ځان دی، دا هغه مال ستا مال دی، ولې په غلطه طریقه خوري؟ صحیح طریقې ده ته شریعت جوړې کړي دي، چې قرآن وروستو بیانی احادیثو کې د هغې وضاحت شوی دی، نو ته ولې خامخا حرام طریقې دي اختیار کړي دي؟ دا قاعده کلیت ذکر شولا. دا ورپسې ولې مثال ذکر کړي؟ هر حرامه طریقه باندې چې د پیسې وګټلې، دا پیسې دا ګټه حرامه ده، او دا چې د خېټې ته واچولې عبادت دینه قبلېږي. بس ته غلطه فایده واخلي. چالک روجې ولې نیسې؟ مونځ ولې نه کوې؟ وی جی مولوي صاحب نه مې اورېدلي وو چې د چا په خېټه کې حرام مال نه عبادت نه قبلېږي. ځان سره ستړي کوم، لکه دا معنا خو نه ده که نه، چې ته کوه ما نه کوه خو ثواب نه ملاویږي، ښه زما خو فارغېږي که نه، زما سره فارغه شوله. خېټه کې د حرام مال پروت دی او روژه دې ونیوله، نو روژه خو تا ونیوله خو ثواب نه ملاویږي زجران، چې ولې حرام خوري؟ نور هغه د روژې د نه نیولو چې کومه سزا ده هغې نه بچې، خو کوم ثوابونه چې دي هغه نه ملاویږي. د نه قبلېدلو معنی دا ده. نو دې عامه قاعده ذکر کړلې چې ګورې په غلطه طریقه چې دی کم مال ګټلی دی که نه، نو دا هم حرام دی، لہذا دا حرام کار ولې کوې؟ دوی ولا تاکلو، خو عقل مخکې مونږ وویل دا نه چې قرآن وایي چې خورما، نو خیر ځي چې خو خورم نه که نه، کپړې پې اخلم، کور پې جوړوم، نور حوایج د زندګۍ پې پوره کوم، الله خو د خوراک نه منع کړی نه. عقل دلته په معنی د مطلق اخذ دی، مخکې مونږ وویل. خو چونکې د ټول نه اهم ضرورت عقل دی، نو په دې مناسبت دا ذکر کړه. ولا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل. ما اخله مال نه یو بل په خپل منځ کې په باطلو طریقو، معنی به دغه کوي دا باطل طریقه په کې څنګه ښه ویراشه یو بل ته دا وښی مخ وتدلو بها الى الحكام. هغې لا د لاندې به کېږه چې یو غلطه طریقه دا ده چې چاله رشوت ورکې، نو دا هغه د رشوت تعریف دلته وکړه. هغه مې ته بار بار کتاب و تعریفات دی کنه. حدیث کې ورته رشوت ویلې الراشی والمرتشی کلاهما فی النار. دلته تعریف کوي چې را د حدیث کې راشی ویلې دی، نو دا به پکې لاس شي دا رشوت څه شی دی؟ وی دا رشوت دی. لا تی لرې کا پخبل به تعریف جوړ شي چې تدلو بها الى الحكام لتاكلوا فريقا من اموال الناس بالاسم. دا تعریف د رشوت شي چې حاکم افسر له څه شی ورکې
شدا شی والا او داد فلان کی حق مال را کا کو قاضی دے او کھن بل افسر دے زکہ مطلق حکام ہوئے کل قاضی نے افسران دا کارو نہ کی کنا پردے حق تا لدر کی پٹواری لے پیسے ور کی پردے از مکہ در پسیو لکی پردے فنڈ دے افسر نہ لٹ پردے فنڈ تا لدر کی قاضی دبل چاہا کی داغے فیصلہ تالو کیا نو دیت ہوئی رشوت ہوئی دا کار بنا کرے او ادلا ہے روڑے ادلا اصل کیوں زوڑن دولو تا بوقیتم دل ودی ہو جنیا زوڑن دے کرے نو دیت ادلا زکا ہوئی چی قاضی تاوی دا شے در کو مکو زما کار دے ہو کو خا اسے کوئی نو ورکی کرے دا خو دیت تاسو معلق بے شرط وائے کرے نو زکے ہو تا ادلا ہوئی دا دا رشوت تعریف شو چی او سوی تا ہوئے چی دا پیسے در کوم پا دے شر چی دا فلان کی حق ما تراکے ستا حق ندے او دا ما تراکے دا پردے حق پا دے باندے حاصل دا رشوت دے نو پا دغی مناسبت باندے تعریف راگے نو کستا چا سر حق دے نکن سبا ٹھول دغا نظام دے ستا چا سر حق دے او بغیر پیسو اینے در کئی نو کو آگے سرنے دے پیسے ورک لے دے خپل حق حاصل اولو دا پارا نو دا رشوت نہ دے ظلم دے آگا افسر ظلموں کو بے ضائع پیسے واغستے آگا دا پارا حرام ہی دی خوستا دا پارا دا ورکول حرام نہیں دی جاکہ تعریف دا رشوت دا غشو چا دلتے ہوئے چے لتاکلو فریقا من اموال الناس بالاسم دا پکے تفسیر ہو کو علماء دین منع کرے دا چھ دام مکاوا پر دا خپل حق چھتا نسوک اسے کندر دام ور پریک دا اللہ شتے آگا بے دلوالی ذکر دا سڑے عادت کی گی خان دا افسر دا عادت نیسی نو دی وجنے چھ ور انہیں کن خدے دا بہتر والی باندے دے حکو بیر فرط مجبورے او ور دے کنو بیا برشوت نہیں خان دا فرق بلک ملحوظ کے کو علماء منع کرے پدے مناسبت صد للذریعہ چھ پاسی ہوئے کنے چھ فلا تقربوها کنا نزدیکت خودے کنا نو پدہ گئے مناسبت باندے چھ ورے نکے بہتر دالا خوکو دے ور کو ستادی حق تو ضرورتو او بغیر دینا نکے دو ناغا گناہگار دے بیاتو گناہگار نیخ لتاکلو دلتا بیا پمان دا آخذ دے وَتُدْلُو بِهَا اغلاد دلان دے رکھے موڑے دل را حاکمانو تھا لِتَاكُلُو فَرِيقًا دا پانا دے چھ حاصل کے او حصہ فریق دل دا پانا دے ایسے دے من اموال الناسی دا خلقو دا مالونا بل اسم پا گناہ معنی کو پا خط طریقے اخلی بیا کو سب باک نہیں چلے کنا بل اسم او سرزہ کروڑو وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ او تاسو پوئے گے چدا گناہ ذکر رشوت خوار چا پی جندے چدا خطا کار کافران ام پی جنی چدا گناہ دا داوان تم تعلمون ذکر روڑا چدا کو عقلی مسئلہ دا خطا ویجی غبن کول سنگا دی خطا ما دا تشل رو جالے کر دارو لفتا والتا بند را صرف آغا تا پوس کا ہے چھ تفسیر سر تعلق لری غبن نہ روا دے بس دالنڈا خبر پتی کی چھا ہوئی نہیں چھ روا دے یسألونک عن الاہل آغا لا تاکلو وسرا یو ربطو دا ربط خوبیا واضح لے چھ منگوی دا میاشتو تعلق دا دے عبادات سر پا کم طریقہ دے ہم ذکر کو چھے علاقہ دا ظرفیتو دا معیار دا کرے نو پا دغی مناسبت ور پسی اس دادا میاشتو خبر ہے روڑا لگا بعضی مفسرین دن تکی دغا مسئلہ بیان کرے دادا میاشتو خبر تپوس کی دیستانا پا بارد دی میاشتو کے اہلا ہلال قمر یونی ویخا پر ان میتا ہوئے کنا چھ قمر مطلق اس پوک میتا ہوئی چھ دا غٹی گی و بیا وڑکی گی او دی اول دویم درے میں شپوتا ہلال ہوئی
نو زکه دته کې دا غړول اهلا چتا دا وړ وړی او پورا ښکار نه دی کې وسه حکمت ته بیا روستو غټیږي. نو قول تو ته جواب کی وایا هيا مواقیت للناس دا مواقیت دی د خلکو د پاره مواقیت دی د خلکو د پاره معنی د وقت تقرر تعین کوي چې کوم وقت مقرر وي تا ته خو جاداله شعبان میاشت نو تا ته خو چې شعبان میاشت شروع شول رمضان میاشت را روان ده نو چې ښکار شو تا ته خو چې رمضان میاشت شروع شول دی ته وی مواقیت للناس. اول حج دا به عطف د خاص شي په عام باندې نو حج عام په دې معلومیږي نو بس معلومه چې میاشت نه پیژني نو ذو الحجه به څنګه معلومه کړه دا اول حج ورپسې په دې مناسبت روغ دا خو د دې حکمت راغی مخکې مونږ وې او دا مونږ ته وی تعلیم داعی ته دا ښیي عالم ته دا ښیي چې یو سړي ته نه یو مسله وتپوسله نو د هغې جواب هم ورته ورکړه چې کله پکې خیر وي او د دې متعلقات کو نور څه مسایل هغه هم ورته وښه چې فایده کامله وشي. ښه دا قرآني تعلیمات ګوره په دې طریقه مخکې تیر شو دا هم د هغې باب نه دی چې دوی چې کوم سوال کړو د هغې خو جواب میلو شو خو هلکه تاسو یو بل رسم دلته جوړ کړی دی دا هم ورسره ورې دا کار مه کوی د دې ربط دای دوی چې به حج کوو نو په ځان یې دا لازمه کړې وه چې کلم احرام وتړلو مونږ د الله مېلمانه شو ادا وخت مونږ ټول الله له ورکړو نو لحاظه په دې کې به کور ته نه ځو چې کور ته لړې خیانت وکړو په دې وخت کې که تبلیغانو په ځان لازمه کړي چیله دې ولګوله کور ته به وی نه ځي ځکه دا چیله کې خیانت راغی که نه کور کې دې وخت ورته که نه نو دته خو اوس الله ورته دا نه دي ویلي چې حرام دې وتړو نو کور ته به نه ځي که نه دا خو دوی په ځان باندې په خپله یخه دا خو الله نه دي ویلي بس چې ته په احرام کې د الله مېلمه کو کور کې وکړو بار یې نو دا دوی په ځان باندې په زوره یخه چې نه کور ته به نه ځو بیا خو به ضرورت و کور ته تلل څوک به مکه کې اوسېدل یا به مکه کې ځان له ځای اخیستل که اوس یو سړی هلته لاړ شي حج نه لاړ شي ځان له هوټل کې ځای والي کور په کرایه کې نو مجبوري ده ځي به کنه نو مجبوري وه بیا به تلل خالق اوس دې په ځان لازم کړي چې نه به ځي دا به اوس څه کېږي نو مولا ورته چلو خو خو چې داسې وکړه چې کور ته تلل خو دې ته وایي چې ته خو په عزت باندې لاړ شي په دروازه داخل شي او کور کېنې دې ته داخلې دې وایي نو که ته شانه راوړې دي لکه د غل نو دې ته خو څوک داخلې تل نه وایي که نه دې ته خو ډاکه وایي ډاکه ولګوه دا داخلې تل نه دي وایي نو دې دا کار شروع کړه نو الله وایي ظالمه ځان یې بدعت هم جوړ کړی او بیا پې ټینګې دې هم نه شولې ښه بدعت خو یې داسې که نه بیا ورته ټینګېږي نه نو چا دې ته ویلي دروازې نه راځه که نه ته چا منع کړې ځان نه شریعت جوړای دا یو بدعت د جاهلیتو هغه پکې رد کوي په دې وجه وي ولیس البر بان تعتوا البیوت من ظهورها نه ده نیکي دا خبره هلته موږ دغه معنه وه که نه هلته قید ته نفي متوجه وه او دلته دې بر ته بالکل مطلق چې نه دا مطلقه نیکي دا خبره چې تاسو راتلل کوی کورونو ته د شاګانو نه دې ته چا نیکي ویلې دا کوم دین دی دا کوم اجازت دی ولیکن البر من اتقا نو بیا به هغسې ترکیب ولیکن زل بر خاوند نیکی هغه څوک دی چې تقوا یې کوله دی تقوا سره مو لګوه او آتوا البیوت من ابوابها هغه رسم یې ولې ختم کړه راځئ کورونو ته دروازو نه ته چا منع کړې او اتقوا الله بیا راوړو یاره کوی د الله نه د پار دی چې کامیاب شي کامیابۍ لار خو تقوا ده رسمونه رواجونه خو نه دي بدعات خو نه دي ښه وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم
ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين. دا دلته پکې د میاشتو ذکر راغې. یو پکې میاشت د حج را لاله. نو په دغه مناسبت اور بصوص مسله د قتال راوړه. ما دې چې په کوم ربط نه په غوږ حدیث ته ورشا کړه. نو حدیث کې وی دا جهاد او حج دا دواړه یو شی دی. هغه تعریف کې د فی سبیل الله دا داخل دی چې یو سړی راغی وی جی اوخ مې وقف کړی دی جهاد فی سبیل الله دپاره او ښځه مې وی زه پې حج نه ځم زه ورته یم نه دا خو ما جهاد نه وقف کړ. نو ما رسول الله سمې چې دا حج هم جهاد فی سبیل الله دی که نه ورکه چې په دې لټ شي که نه او ټول یو شی دی. هلته حدیث کې راځي جهادکن الحج. زنانو وی موږ چې جهاد نه کوو دې حج لبزونو هم اصل وجه دغه وه. بعضې عائشې رضی الله عنها اعتراض کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمیل هذه ثم ظهور الحصر دا حج هم چې وکړو دې نه بعد به د پوزکو شاګانې لازم ونیسي پرتې به یې بار به نه روځي. خو بل طرف ته ورته ویلو چې جهاد وکن الحج کنه بعضې په دې نه پوهېږي. وی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دلته املا سي زه بنو دي بیا حج نه تلې دي. نو دې بل جانب ته مخور کنه یو جانب ته هم ګور کنه. اته ټول داستا جو جهاد دې ناغي خو حرس کوم کې په ثوابونو پسه کنه او اجماع د امت ته په دې باندې چې د عمر رضی الله عنه دور خلافت کې عائشه رضی الله عنها انور بیبیانې د یو قافله ولا جوړ کړه عثمان رضی الله عنه نور صحابه او سره کړه تاسو به خدمت کوي که محارم خدا غینو کنه او دا پورا قافله حج لرو لګلا دا عمر رضی الله عنه کړی اجماع د پدې د صحابه هم ته څنګه دې ګناه کړی دا نه ګناه نه وا هغه دې جانب ته دوه دلایل دي په دوه دلایل کو ته یو واخلي دا خو ګناه نه ده. نو دلته مربت دا دی چې هلته حج تیر شو دلته ورپسې اوس جهاد روړي وروستو به بیا دغسې کوي. دا حدیث کې ور دا ربط ذکر کړی دی چې دا دوه جهاد دی یو حج دی او بل قتال دی دواړو ته جهاد وي ځکه دواړو کې دا معنا صرف الجهد وته وي اصل کې جهاد کو صرف الجهد دی کنه. نو صرف الجهد کې لدین بس دا جهاد دی وروستو ته دا معنا ښیي په خپله یو قتال دی یو جهاد دی دواړو کې فرق دی. خو اکثر د جهاد استعمال په قتال کېږي نو ځکه خلکو له دا نوم ګرځولی دی نور شریعت دا نه وایي. شریعت خدا معنا عام کوي هلته بخاري ته چلټ شي نور احادیث چې وګوري هغوی معنا د جهاد عامه ده معنا د هجرت عامه ده دې عموم کې دایي چې خلک ته ډېر مستفیض کېږي او چې تخصیص دې وکړو نو بعضې خلک به ترې مستفیض شي او نور به ترې ټول محروم شي. شریعت خدا غواړي چې دا فائدہ عام شي. دا د الله رحمت ته او خلک ته زحمت جوړ کی. نو دا په دغه مناسبت ربط دا شو چې هلته حج ذکر شو دلته ورپسې جهاد رو. نو دا امر د جهاد په دې مناسبت رو اولنې مقام دې دې مسلې نور خال ته ابتدا کې مو ذکر کړه. وقاتلوا فی سبیل الله امر بالجهاد هو لفظ قتال رول ځکه ما توجه جهاد ویلو خو مخ کې جهاد وکړه. نو د وضاحت د پاره دا دویم قسم د جهاد ذکر کړه چې دې توي قتال فی سبیل الله. فی سبیل الله رسو خپل ته واضحه کوي چې دا فی سبیل الله دا څه شی دی. نی جنگ کوي د الله په لار کې دا اوس کې جنگ بچا سره کوي. دا د سورې نساء کې بیا واضح کوي دې زنه ګوره قران یې زده کې پته تلګي چې علت د جهاد کفر نه دی ګوره. علت د جهاد څه دی؟ حربیت دی. دا پوئی کې پنا چې یو محارب دی نو الله ته یو جنگي ګو سره او چې محارب نه دی دې سره باندې جنگيږي. نو دې اول مقام کې اول دا خبره راوړه چ وقاتلوا فی سبیل الله الذین یقاتلونکم
جنگ بکوه او د الله په لار کې بکې او چا سره بکې هغه کسانو سره چې هغه تاسو سره جنگ کوي. نو شریعت کې وتا دی شریعت په اصطلاح او فقاو په اصطلاح کې وتا محارب وي چې کوم تاسو سره جنگ کوي نو د سره به جنگ کوي. او ولا تعتدوا اعتداء سمانه ده څه حدود دي کنه لکه مخکې مو وي چې تلک حدود الله فلا تقربوها. نو هلته مو اصل معنا څه ده چې تعدي مه کوه کنه قرب خو صدر له ذریعه وي. نو دلته وي ولا تعتدوا معنا د جهاد خپل حدود دي ښه په مونځ کې خو سړی ګرېوان نیولې چې ولې رپولې دینکه امین دي ولې ونه وي نو جهاد کې چې یو مجاهد ونیو چې دا دې ولې دې حدیث نه خلاف وکړه خو د هغې خپل احکامات یې هم زده که کنه هغه قرآن کې ښیي احادیثو کې وګوره امام بخاري کتاب الجهاد لګولی دی عبدالله مبارک مستقل کتاب لیکلی کتاب الجهاد ابن ابي عاصم لیکلی نورو لیکلی دی پای کې احکامات د جهاد هم ښودلي جهاد به څنګه کوي چا سره به کوي کوم وخت کې به کوي د هغې کیفیات وګوره شرایط وګوره دا هم شرعي حکم دی کنه د هر شرعي حکم احکامات وي په شریعت کې خلک دا ځینې چې بس ته یې کواو چې سر یې خوښ یا کوه بیا نو په دې مناسبت دلته خو چونکې ابتدا ده نو لنډ لنډ وي ولا تعتدوا حدودونه معنی احکامونه به تجاوز نه کوي خلک ان الله لا يحب المعتدين الله مینه نه کوي د هغه چا سره چا د حدودونو تجاوز کوي. نو ته به جهاد کوي ته به د الله سره مینه ده او د الله ما سره مینه ده او الله بوی زما نظر کمزې مینه تا خو اعتدا وکړه نو احکامات اولی زده کا چې مجاهد ده د کومو احکاماتو ضرورت دی د هغې نه بعد بیا جهاد کوه قرآن اول ووایه بیا وروسته زه جهاد ده کنه واقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من حيث اخرجوكم والفتنه اشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. مخيات كي أحكم دو جهاد بيان شو او بیا وسره دام بیان کړو چې ولا تعتدوا موږ یې اعتدا هغه ځای کې راځي چې کوم ځای حدود وي دا د هغې متعلق حکم روړي چې د دې حدودو نه به تعدي نه کوي. حدود کوم دي نو بعضې د هغې نه اوس دلته بیانوي نو اول دا حکم بیا را معاد کوي واقتلوهم نو بیا هغه مسله راوړله چې هم نه مراد څوک دي الذین یقاتلونکم هغه کسان چې کوم تاسو سره جنگ کوي معنی حربیان او حیث ثقفتموهم حیث ته مکانی وی عموم د پاره راوړو معنی چې کوم ځای دی عموم ته کنه هلته وجنه او اخرجوهم من حیث اخرجوکم او باسه دینه ده کم زنه چه تاسو خکلیه یا کل حیثو تعلیلی مرازی خواه ذکر چه تاسو خکلیه اکو دی پی واس بر شو ده وجلو حربی کافر ده ملکا اکو دی پی واس بر شو ده کورنا و ده ملک نه ده اخکلو نو بیباسا معنی او تخته ده ملک و کور تا تا پری خود خواه ده حکم چراغه نماز کې بعضی خلکو اعتراض وکړو که اوس هم بعضی اعتراض کوي چې دا جهاد دی او دې سره خو فساد راځي او دا خو دهشتګردي ده او دا شی دی او دا شی دی نو الله د هغې نه جواب کوي چې والفتنة اشد من القتل او په دې مناسبت بیا فقهاو دلته یو تقسیم کړی دی دې اصولو کې چې بعضی امور حسن لغیره دي مخکې مونږه اشاره ته نو وې دلته تفصیلا
بیا رسو دا یو قیده بیانی چی افعال دا شرع چی کم مامور بیهی دی معنی شریعت چی تا دا حکمو که چی دا کار اوکا دے بارک بدا عقیدہ ساتھی چی دا حسن دے کو تا تا دا غی حسن اخکاری ام سیدہ اکو حسن تا نخکاری نو ام سیدہ کو تا دا عقیدہ ساتھی چی دا یو خیستہ کار دے اچھ دے او کار نے من اکڑ لے کنا نو تو پوئے چی دا قبیح دے کو تا تا دا غی قباحت اخکاری ام سیدہ کو تا ته دا غی قباحت نخ کاری اوم سیده خو تا با دا عقیده ساتی چه دا کار دا خنه ده زکیت زمانه کده با نو بعضی امور دازی دی چه مونگا پا خپلو علوم و خپلو معلوماتو پا اعتبار عقیده چه گورو آغا مونگ تسی نخ کاری او شریعت حکم کده چه کوه نو بعضی زنو کې د هغې امورو چې مونږ ته ښایسته نه ښکاري علت بیان کړي وي نو هغې علت مناسبت باندې فقهاو بیا تقسیم کړی دی چې دا شریعت حکم وکړو نو پتلو چې دا ښایسته دی مونږ ته ظاهري ګورو دا خو مونږ ته ښایسته نه ښکاري نو د دغې تفصیلي عللو په بنا باندې دے تا حسن لغیرہی ہوئی حسن دے حسن پکشتے زکر شریعت حکم کرے دے خدا حسن پکی دا غیر دا وجن راگلے پخپل پکی قباحت تے دا جہاد تا حسن لغیری پا دے معنی باندی ہوئی دا دیزن معلوم شولا او حدیث کی موت اشار کی من قاتل لتکونا دا حدیث مکی مو ذکر کو کلمت اللہ ہی العلیہ نو لتکونا دے کنا لغیر ای شکن بل سشی دا پارا شکن مقصد کو خپلا نہ دیکن کہ حدیث کی رازی جام کواخ کی اصلی کلمہ ہوئی بیا بسر جنگ نکے آخی مناسبت اول دعوت ورکڑی چھے دعوت اول چلوا نوکو دعوت نمانی او جزیم نمانی نو بیا بسر جنگ کواخ نو دلتا اللہ دا جواب کی چھے ٹک دا جنگ تا تا قبیح کاری او فی نفسی خو قبیح ذکر دے چھتا بل انسان وینتو یول دی داغ عزت اغسطن دی داغ مال اغسطن دی داغ خز اغسطن دی داغ ظاہران قبیح شے دے خود دے جانب مخالف تو گور چھتا صدا پار کی گی لکھواغی تا مگور کنا پاغی سوچ نہ کہ دا جواب کئی دے داغ خالق چھ والفتنہ تو اشد من القتل دا قتل غارت تا تا بد گورے صحیح دا خو فتنہ خود دینم بد دا ناکار دا کرن دا جہاد دا فتنے دا دفع دا پار دے جواب دا شو دیو ناشنا جواب کو ناشنا طریقے سرخ چی دا کم کار دا پار جہاد کی گی کنا پاگی لک سو چکا پا دیو جماعتوی فقاوی دا حسن لغیری ہی شو فتنہ و سشے دے قرآن کریم کوئی مختلف مصداقات ذکر کری دی فتنہ قرطبی و اصل الفتنہ تھی الاختبار والامتحان ذکر فتنے معنی مونگے امتحان سرکو او دا ماخوذ دے دا عرب و دے قولنا چی فتنت الفزہ د سرو سپینو امتحان اخلی زرگر لچی اوسی کنه سرو اوسی سپینو اوسی نال تا اغا سرا اغا دوور ابنه گوندی او پاگی که اولو خیخی ایت سیغه وی پاگی که واچی وور و تا بل کی ازا ادخلتها فی النار لتتمیز ردتها من جیدها نو دیتا اصل کی فتنہ ہوئی نو دا دا فتنی چدا انسان باندی کم امتحان رازی ہے دی امتحان تے فتنہ ذکر ہوئی چی دی سرم دا کروالی کوٹوالی معلوم شکنے چی امتحان کے سڑے پاس شوی دا کرا سڑے دے او چی پیل شوی دا کوٹا دے
داد الفتنی اصل معنا ده ابتلاء اختبار دا سره معنا لازمی ده او نور قران کریم مختلف زینو کې مختلف مصداقات ذکر کړي نو دلته ظاهر ده چې شرک ته واخله فتنه بدلته په معنا د شرک شي دا شرک چنه دا ډیر سخت ده د قتل نه قتل و غارت ته فتنه وای خو الله عزت دې شرک ته فتنه وای مدد دې قتل و غارت نه لوی فتنه ده حاصل د جواب بدایي نو رسو فتنه معنا بل کول بل اختلاف ده و دلته دغه والا سه مشکل پکې نشته لري یا رسو چې کما اخلو هغه دلته والا فتنه صدا دغه مخکې چې تیر شو کنه الذين يقاتلونكم دا فتنه دا اصل کې د دې فتنې تعبیر به صحیح غلبه د کفر نو والفتنه دلته معنا دغه وکړه غلبه د کفر چې دا او د کافرانو مشرکانو دا سخت دې قتل نه کا غالب دې تا دین کار ته نه پرېږدي د دې دا غلبه ما تکا جهاد سردا په جهاد ماتي کې زونه ماتي کړه نو زکه وي وقتلوهم حيث ثقفتموهم واخرجوهم من هذا واخرجوكم دا دې د پاره چې د غلبا د زور مات شي دا دوه معنا کدل توالی هم پکې سبوت نشته نه په اوله کې سشته خو د دې دوه می اهمیت د طبيع روستو وایم دا خو حکم ذکر شو سره د علتون نه چې هغه تا سره جنگ کوي نو زکه سر ته جنگ وکړه هغه ته وښکلې زکه ته وباسه دې ته خو بدله ولیکل نو بدلا خو اخلنم حسن لري کنه نو دا علتون دو په دې مناسبت د دواړو کارونو لپاره ذکر کړ ادا ول فتنه تو اشد من القتل دام علت دی خدا اصل کې علت شرعي دی او دا نور دو چو دا دواړه عللو هغه دنیوي یا عقلي یا ظاهري موته وي پای غوړسړي پوي وسق حدود غورا ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام دیو مسجد دی یو داغینه غیر چا پیر علاقه دا غیر ته حرم وای حرم مکی او دا غیر خپل حدود دی معلوم دی هلته چوسلل شي نخي او تل ګول دی حدود د حرم نو دلته ذکر د مسجد حرام دی مراد ته ټول حرام دی هم په دې مناسبت باندې بعض علماو دا فتوا بیا ورکړی ده چې هرالته حرم کې چې هر ځای کې دې مونځ وکړو دا د مسجد حرام چې کوم فضایل دي دا ټول حرم ته شامل دي د په دې مناسبت ویلو خو استدلال دی او څه خیر پکې نن سبا نشته چې دا فتوا ورکړي دکه اکثر خلک چل تلل شو ټول کې پراتی موز کې اله کولې وې دا ټول حرام ده کنه هغه جمع نه پاتې شي دومره لوی عظیمه جمع دا هغه د خیر نه پاتې شي او بل دا چې په مسجد بارا کې خو نسته صراحتن او د ډیر چې دا ور وګدې لکه اوس مسجد حرام سمر وګد شوی دی دا سي مسجد نبوي سمر وګد شوی دی دې بار کې علماو اختلاف دي چې هغه زوړ مسجد مراد دی کوم دانه موثره دی نو ټول حرم خو له یو طرف تک نو دا اختلافي مسله ده او بل دا چې استدلالي ده او هغه مصرح نص راغلی چې په مسجد حرام کې دا ثواب دی نو جمعنا محروم شي هغه ثواب کې اختلاف راغلی ولی وټول کې کې په دې وجه دا بعضی مسائل داسې عام بیانول نه پکار خدای علماء مستدل اصل کې دار داسې بروز نور راشي چې هغه وی ذکر د مسجد حرام شو مراد ته ټول حرم دی نو دغه سی په حدیث کې هم دی کنه چې مسجد حرام ذکر کړو مراد ته ټول حرام دی طریقه د استدلال دغه را نو دغه حرم یوازې مسجد نه د دې ټول حرم سه احکامات دي په هغه احکاماتو کې یو حکم دار دی چې هلته به جنگ نه کوي احادیثو کې ډېر تفصیل سره ذکر کړی دی
چالت جنگ کول حرام دی بالکل بنکو ما نو دیلم غایہ ذکر کی حتی یقاتلوکم فیہ تردی چی دی جنگ شروع کی تاو سر دلتا یقاتلوکم فیل با پمان دے ابتدائی فیل چی دا مخ کی موئے نو چی دی جنگ شروع کو فین قاتلوکم پس کو چری دی جنگ شروع کو تاو سرانو فاقتلوہم بیا وجن دیل را بیاو تا گورا ما بیا دیم لاست رو لی دی چیرا حرم دی زی جنگ نکو ما ذکر دزان حفاظت دا دا حرم دے حفاظت نا ضروری دے اہم دے دا دے انسان حرمت تا گو رہا خاص کر چی مسلمان دے دلتے علت دگا دے اصل کے دیو جنا حدیث کی راضی کرنا چی عبداللہ ابن عمر چی لڑ کعبی تے چو قتل نیما اعظم حرمت ہو گئے دا استاد حرمت استاد عظمت شان سبرنی نوے دے خواہ خو بیا وی قسم می دی پالا چې دا د مؤمن عظمت او حرمت ستانم ډیر دی دا ولی دا د توجه او شوړه کړ چې دا حرم حرمت دار چې جنگ بنه کې خو کې یو سړی تا وجنی نو بیا وته ګورم بیا وجنه بیا دا حرم حرمت ته ګورم خپل حرمت ته ګورم نو را حدیث چې کوم رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه کې ویلو په حج کې هغه خو واضح دی الا ان دماءكم واموالكم واعراضكم حرام كحرمه يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا تدري ولا حرمتونه وسر ذکر کرتے بدی کہ اصل کہ علت داو چ تا وجنی دغل تبیا حرم حرمت تم گورا خپل حرمت تا گورا نزان دی فاو کو وجنی خ داولی سوک داونه وی چه دا خود حرم بیزتی و شوینه کذالک جزاء الکافرین دا دا کافرانو سزام دا خسی دا خواه چه یو کافر ده و بالحربی ده و پا حرم کی جنگ کی خواه دری گونه اونی را جمع کل کنه نا دا دری گونه اونی چه رالو بیاو لحرم اون پنهی نور کی خواه ده حاصل چه خواه